أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم تم مسلمون اوله سپارہ سورہ بقرہ آیات نمبر 22 شم دیزن ارستو دای ذکر کئ توحید دین د ټولو ام بیاو دے توحید دین د ټولو ام بیاو دے ولې تاسو انکار کوئ او د دوه انبیاو تذکره کړئ یوه د ابراهیم علیه السلام یوه د یاقوب علیه السلام زکی ابراهیم علیه السلام تا ابوالانبیا وای د انبیاو پلار او یاقوب علیه السلام دا د بنی اسرائیل او د پیغمبرانو د غیپ لارو دوه اړ ذکر کړي دي او د دوالو سره دا ذکر کړي دي چې کلا دی وسیت کا دی. دی نو په سې وصیت کړه ده وصیت یو دا چې انسان په وخت د مرګ کې نو دې چې کوم خبره کوي نو په غې کړي ری اخلاصي وصیت لفظ زکر ذکر کړی دی یو د چ په وصیت کې اخلاصي دویم دا چې وصیت داسې یو خبره ای چې دوسی یو چیز ناراضي یا چی غم انسوخ کې ختم کی او دریم دا په وصیت پر د خبره باندې ار سړی عمل کوي وي بابا وصیت کړه دے دادا وصیت کړه دے دایجو وصیت کړه دے ناغي باندې بیا عمل کړي د دې دواړو ام بیاو سره زامن ذکر کړه لونه ذکرن کړي زکد دې دواړو ام بیاو لوریا نه وي د دې سره ب زامنو دیو رحم الله صلوات و سلام اته زامنو اوسره مشہور چې بګیری اونو اغا اسماعیل علیہ السلام عیسا علیہ السلام مدین دادری بګی مشهور دی او نور د ابراهیم علیہ السلام زمان او یونم زمران بلنم یخصان بلنم مدان بلنم مویان دبلنم اسیاق دبلنم سوخ دا ټول د حضرت قطوره په الهواد کې اسماعیل علی السلام د حضرت هاجره بچیدې عیساق علی السلام د حضرت سارا بچیدې او دانون نمونه چې ما واغستو زمران یخصان مدان مدیان اسیاق او سوخ دا د حضرت قطوري په الهواد کې وی نو د ابراهیم علی السلام مشهوري د غدری بیانوي تفسیر ماجدی نکلی دی چې د ویم پیغمبر چې دلته ذکر دي نو یاقوب علی السلام دی د یاقوب علی صلوات و سلام داغت دوه زامنو او د واع د یوه مور نو یوسف علی السلام او بنیامین او د الله ست د نور چې دینو داد دا جدا نو د یاقوب علی السلام عمر چې یوسل وصل ویخ کالو ولادت د پکنان کی شو دی فلسطین کې بیا یوسف علی السلام چې کله د مصر وزیر خزانه بیا بادشاه شو سره یوسف ان شاء الله تعالی سوال ته باس کو بیا داغه په حکم باندې او, او, او مصر دراغلی دي او بیا دې او پادشاه وه په مصر کې ده یعقوب علی السلام د یعقوب علی السلام صلور بیا نیو او دا دوه زامن د څخماوي مشهور دعا غیر مشهور زمان چې دا لستی دی. ندیونوم روبانو دبلنم شمعون دبلنم لادیو دبلنم يهوداو دبلنم ماشکار او دبلنم زبلون دبلنم دانو دبلنم نفتالی او دبلنم جد او دبلنم عشر ولعالم چې دا کوم جبره او مانبايسي وزدغه سر زموڅه کارن نو مې مانند نه لټوله ايو يسوع بن السلام و بن يامین د دواله امبیاو باز د خبره کړه ده چې یا ساته بچو دالانو علاوه د بل شای عبادت نه کوي نماز ته ویچ دا دواله امبیاو زکه ذکر کړي ده چې دا دواله مشهور پیغمبران دي ابراهیم علی السلام ابوالانبیا ابوالعزیاب ورته مېلمنو مشر پلار او د دلیوسی پاتی سور ایبراهيم کو ان شاء الله د ایبراهيم علی السلام اون تاریخ وای او او یاقوب علی السلام خو دولس مشهور زامنو او اغه ان شاء الله سور یوسف کی راضی دلته تاریخ مقصد نه ده دیز کی دا اغه خبره مقصدی ده و وصا بیا ابراهيم کلا حکم کړه او پد دین سرا کله حکم کړه او پدې توحید سرا کله حکم کړه او پدې مسئلے باندې کله حکم کړه او پدې اسلام سرا وسو زوري خبره مضبوطه خبره وصیت ولې ځکه يهوديان وې چې دا دین چې د إبراهيم عليه السلام او يعقوب عليه السلام هغه وصیت کړه چې تاسو به يهوديان یې باندې سوارای الله جواب کوي دا تذکم zina میں یاقوب علیہ السلام و ابراهیم علیہ السلام خو وسیت بدین اسلام کړل نه پنسرانیت کړل نه يهودیت کړل قول غلط دی <تصفح> و وسوا به حق <لَقْ> حکم کړو <كَرَيو> فذ مسل التوحید باندي پد اسلام باندي پد خبره باندي ابراهیم علیہ السلام بنی خبرو زامنوتا وياقوب او ياقوب السلام سيويابنيه ازمنو ان الله بشك الله زما استاد وصيتي انبياء دي وسيده خبري کوي وسيد دين کوي د مضبوط سړي مضبوطه خبره وصيتي زمنګ د استادانو ساس شوفات کړه ناغه دا وصيت کړو ويا ساته دین بن پرې دی زما مرغ ویدا دے چتا سود قران درس پر ایدای دا وے زما مرگی زما جو انداز چتا سو هميشه درسونه کوي دے تب وے ز بیا ځان تملنه زبا جو اندم اوی د دین کار په عرض کی کوي اگر کدا باندې سخترا الله کتابونه بس خرسوي هرڅ بس خرسوي خو دین به خلق تر سوال غواړي دین بر سوال غواړي نو د پیغمبرانو م دا وصیت ده چې دین خلکو تر سوال غواړي د بغیرت سړي دا غ وصیت خرابې نو علي صلاة و سلام دې سړي خاله ل ویته مریس دا اخري وخت ده نو دغه په لو زمون ته وای چې زکل راشم ما ته غوګ دي اغه سره چت کوې به چوله را پېږی نه وې نه وې دې ځان ته نو هوې او دې ځان ته پیغمبر وې خو چې په لارې زین په کټو وله ندمو اسیت tekan داسه بلچرتزی د دا دوخ کوله وصیت وی نو د وصیت خو اقسام دي خو وصیتوم بد دار دا چې خپل وصیتي د مولا چې مړ کیږي نو خپل زوی ته د کتابونو وصیت کوي چې کتاب بګور خرابه نه کور خالص که خو کتاب بخرزه نه د زمیدار سړی وصیت دای پوله پټه د دې ته وی چا چا پیره سوچ کووي او دا گاوانډيانو سره می خو خو خويستلې نو مالو بدنامي نه جوړوي زووال سيمد د دنیا نزم خوبتنامي باندې جوړوي چې خلک ماته بیا کنزل نه کوي گاوانډي چې مړکیږي ناغه خپل بچو ته وصیت کوي بچړو گاوانو خو خويستلې دي د دې خلکو سره به جنگ جگړه نه کوي او دا جون اسي مو زی ما سره ډېر خوستلې نو ززم تاسوم دنیا نور څه دي دا د خسرې وصیت دي اذا به غیرت سړی وصیت دا وی زه خودو ناسم لاړم خو چې پدې ترپی پرېنند ਊ وای دې سُو وای چی دې سادي یا بني یا ای زمنو ان الله بهشکه الله استوفا ور کړه دې لکم ساسد فارد دین دین فلا تموتن تا سول دې مرګ ناراضه الا مگر په د حالت کې چي تاسو مسلمانان من انکه دا الله دا حکم دا سي وخت د باندې نه شي چې تر دنیا نه زه خلق وي يهودي مرش خلق وي نصراني مرش خلق وي مجوسي مرش خلق وي بيدين مرش تر دنیا لذي نو سره وي چپلان کې مسلمان مرش الله دکاندار چې موږ شنو خلکو پلان کې دکاندار مرشه کار دا غدا یې کنه کایو سړے بانګ ویني څوک مرلې وی پلان کې مؤذن مرشه ورلګه نو دا مؤذن دا لفظ سره خوان کای څوک مرشي څوک مرشه پلان کې قاری صاحب حافظ صاحب مولي سي مرشه دا نو مر سره خوان کای الله وکتر دنیا نه زین داس نه چې سړے شاتوي بلته تپوس وکي څوک مرشه یا غبی دینه لاړه غتا سو پی جننه دا به خوان نه کای خوان باور کې چې د دیندار مشخصړې موږ هغه جماعت کې چې بنه استه تلاوت چې وکاو ذکر چې وکاو هغه مونږ وینې قزا کو هغه سړې موږ الله مغر پدا سیالات کې چې تاسو مسلمان مونږ کله الله د حکم زګو حدیث کې رازي نبی صلی الله و سلام حدیث د عمر رضی الله تعالی و اور سروم ده بیا دغه روایت عمر رضی الله تعالی موږ پیش کړل عمر رضی اللہ تعالی عنہ په مخ کې د جنازه لاړه عمر رضی اللہ تعالی عنہ د خپل ملګرو ته پوسکې څنګه سره یاره وشو کړی چې موږ مونږ ته وازګر بی دین چیزو خلک ته پاساب جماعت වල د پاساب کور වල د پاساب شوره وکړه عمر رضی اللہ تعالی عنہ واجبات د لپاره واجب شو بیا تا غورز د یابل اورزدا بل جنازه ته روانه ده عمر رضی اللہ تعالی عنہ د خپل ملګرو ته تاسو کې د څنګه سره وی علاقه په خوشی شو جماعت په خوشی شو کورونه په خوشی شو لار کوسه په خوشی شو جنازه په خوشی شو مونږ په سړیر خپې عمر رضی اللہ تعالی عنہ واجبات دلم واجب شو صحابي د تاسو کې پاغه مخ کې دیمي واجبات او سمي واجبات وینځه د نبی صلی الله علیه وسلم سره نو یو جنازه لار نو نبی صلی الله علیه وسلم څنګه تاسو کو منګ دې سیوی چې دا څنګه سره او منګ وي بي دي نو نو نووي رسول الله چې واجبات لهو نارو جهنم ول واجب دي او چې دا دویم سره ودا څنګه سره او منګ وي دا خ سره دي خلق ته خوشاله و وسره رخصت شنه خلق په خفدي نو نووي رسول الله فرمایل واجبات له الجنه جنت ول واجب دي دا نو چې مونږ نه دا نو چې روزه حج او زکات نو استقبل عمل غوستا بلاروم کوي قرض قرض دی خو بکیو کې خود مخلوق سره د سر ویلا تاب د خلق سره ژوند ویستلای ته د دنیا نه رخصتي غنته وګوره په دی خپل گریوان کینن ما سوتن سوچوګا چې زر دنیا نظم اسی زما په دې کور کې د ماحول ولا ما بس خپه او خوشاله زو د مهلین ننظم آیا زما د خلق ما بس خوشاله دی او خپه دی زمانہ زل د علاقینو او تمومړی صاحب کزان او سوچ وک په خپل ټوله مهاله کې چې داخله خوشاله دی او که خپه دي نو جنت او جهنم د ځان له جوړ کړه آسان کار مونږ صرف دغه کو مونږ کو خبره زمای سم سختی مونږ کو دورا کا ادم مونږ کو درې رکعاته سلو رکعاته بهر ته چ وضو پر دی بری دوران کو مونږ کو رو جین سوار څه کو خو چې بار ته را شو پر دی کټی پټو مونږ کو رو جی ار څه کو خو بار دوک کو مون ز او روزار څکو خو زمنګ اعمال نور ټیک نه دي په مامالات کې په بویات کې خطوبي هواسه په مامالات کې خو مسلمان زیرو شو دي صفر دي بالکل خراب مامالات زمنګ د سيدي اخلاقيات زمنګ د سيدي عادت او عبادت زمنګ د سيدي نو نور زمنګ سپاتي شو دي خو الله دې مونږ وڅ پوچو بخي الله دې مونږ باندې رحم صدر خور کی هرڅه دې دا سوچو کی کوشش لر سړینه دا, دا پکار ده چې یو مسلمان داغه نه خپای او دې ته تاسو کې چې ته زمانه په څه خپای مسالت ده دې داغه نه داغه دا خپلې خوغان تاسو کې او دا شرم نه ده بلکې دا عزت ده چې ستاده چا سرورانه او سلام پیته کوي نوی کوي ته په سلامو کې ګناګار اغه ده مونږ وای نو ولی زرت دونه وای به غیرت خکارم پما به سلام کوي نو پتا به یا کوي یا نه او جوګرزه اللامګر پديالت کې چیتاسو مسلمانانو منن کذا الله د حکم وزدي زینه و زواجره او زورن ذکر کئ چې يعقوب عليه السلام باندې تاسو اعتراض کوي نو يعقوب عليه السلام ابراهيم عليه السلام دیو غوڅه وصیت کړل پڅه ته پا غوا کوي وې وې حاضر وې ام كون تم ايوي تاسو شواذا حاضر इज حزارکلچینس دې شو یاقوب یاقوب علیہ السلام تا الموت علامات د مرگ معلومه شو چې پام بیاو مرګ راځي الموت علامات د مرگ اذ قال لبنی کلچ وی خپل زامنو تا ما تا بدونہ دڅ شه عبادت پکویتاسو میمبادي وروستو زماده مارګنا میمبادي موتي ما ابو سعود ما نه کوي وروستو زماده مارګنا زخه دنیا نظم نو زمما پجون کې خوتا سودا الله عبادت کوي خوګه زمړ شم نو بیا بده چا عبادت کوي تپوست کوي لکه سړي و ما شمانو زخه چيم پد علاقه کې پديځي کې تازغه منځل از ایمخ کې خوکه زنه منو تاسو بیا منځل څوک بیا اېڅ طریقه وای مونږ بکوي کنه بیا به قصه ختمې ته پوسوګي قالو وې دیو نه ابد الهاکا من با عبادت کو د خوده استاد حاجت را واسطه وا الها ابائکا د حاجت را د مشرانوستا دا غلا عبادت کو چې زمنګو اله دی زمنګ او معبود دي زمنګ د مشران او معبود دي مشران دوی څوک دي ایبراهیم چې ابراهیم علی السلام اسماعیل علی السلام عیسی علی السلام دا وی زمنګ مشران دي پلا راو نیکچې دینداري نو اغا د دین په وجبان یاد ول دا خو ثواب ده خو به ثواب کړي پلا راو نیکچې په دین نه داغه تابعداري به موږ کې سوی الہ حق او الہ پایکا د خدایستا د خدای د مشران اوستا مشران د سوک د چ ابراہیم اسماعیل صاحب دی اسحاق د یعقوب علی صلوات و سلام دا غد والد ابنوم دی اسحاق اسماعیل د یعقوب علی سلام د ترنوم دی او ابراہیم علی صلوات و سلام دا خو جنې کشو نو ټول به ذکر کړی ووز د یعقوب علی السلام د زمونو دت شو عیسا علی السلام نيکشه د یوسف علی السلام عیسا علی السلام نيکره اسماعیل علی السلام دې نيکر اور دې نو ابراہیم علی السلام یې ور نيکده حدیث کرام نبی اسلام تپوس کئ تاس او عزتمن پیژنې چډېره عزتمن دې اغه و عزتمن پیژن نبی اسلام چاته عزتمن چې مال ور سره الواد ور سره نه نه زویره ته وخه الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم پخپله م عزت مندې نو پلارې م عزت مندې نو نیکې م عزت مندې نو ور نیکې م عزت مندې ویجدا څوک دې وی یوسف علیه السلام پلار یاقوب علیه السلام نو د یاقوب علیه السلام پلار اسا علیه السلام نو د اسا علیه السلام پلار ابراہیم علیه السلام دې ټول امبې دې مشرانې ټول امبې دې ټول دیندار دې نو یسوع علیہ السلام خود دیندار شنه اعلان هو واحد د حجتر وای کیو ونهنو منغه له دی الله تا مسلمون اخلاص کون کیو د بندګای تلک امته قد خلت بنی اسرائیل وب پر خر کا و زمنګ نیکونه ب من خلاص کی زوی مغ مخ کی لګروسم خلق وای زمنګ نیکونه مشره منګ خلاص کی تفسیر معارف لیکلی خفغان لی او وګینه لی کو تفسیر معارف القران په دې ځلې کلي چې باز خلک دسی وي چې موږ د نبی صلی الله علیه و سلم اهلبیت یو او هغه په دې الفاظو لیکلی چې موږ سیدان یو موږ ور خلک یو لیکن کګونا کو کار سه کوم بالله ما اپ کئ وې دې بندوکا کې پره وته ده د دوکا ته چې سیدي ځان خو حسابه او اغیته دې اسب نسبت دې نبی رسول الله تا نو پاک وسګه زکه چې په سید باندې زکات او شرم منل د باندې ولن ورکوله پاک خلق دې نیک خلق دې پاک خلق دې اهلی رسول دې نو چې پاک خلق دې نو د اخیره ولا مور کو زکه نبی صلی الله تط سلام په خپلم ناغسته صحابي جې تاسو کوي باندې روان دې ز ایمان راولم خو نبی څنګه په جنم سلمان فارسی رضی الله تنو نواره په تو دی یوهو د عالم <سؤال> ویچتا ول کجوري ویل او د سې دیوتوي چدا د زکات نن بهلی خو کتا ور دی جې ما تاسو ته پرا وړل نو به چرک زوی از مودو وک نور صفات اورته و مي اغه چراغه نو د څ چار چا پیره وکتل نور صفات بیا موندو چي داده خو رازه په دی یو کې وسوچو کم چدا ده کنه وی جيدا کجوري مراول دي ویدا سې ویدا د اوشر به بل چالي ورک زنان لړ لکزار د بار دې ساتل بیا راغې وی جی زما خلخ خطا شو دا د و شرانې ما چا لور کړل دا خو ما تو پر اورل وی راک وی قسم دې چا دا دی پیغمبر هم دا زکه ماته ویلې شي په تورات کېم داری په انجیل کېم دادي دویم تفسیر معرفت القرآن ذکر کړی دی چې په دې کې دا معلوميږي چپلار او نکاح اګه اعمالو کې او نو وسی بدی نو مشران او ته ګنا نه ملويږي ها تربيت خوبه کاري خو زره دنيا نو رخصتي الواد له پکاري چې دې خپل نیکی کوي نو د مشران پکې یادي خوبه بدی په هغه بس نه دي چې واست له سانډه له بالا هاي ته ځان عمل کوي ستا ځان به چی ستا با له بالا هاي چرته نوست خپل کار کوه خپل کار پنيکې کياغه مخکي کوه د لوی جنو فسلینو ذکر کړی دا حدیث د نبی رسول الله من بعد تعبیه عملو لم یسرع به نسبو د چاجه عمل خراب ان نسب جنت تنشبوي کپناسبه ان جنت تتله ابو لاب بتله د نبی اسلام سکت رخطل دومره خوشاله شی په نبی رسول الله چی وینځه زیاده کړو او د ټوله اول د اسړې ده ابو لاب چراغه او د نبی اسلام کو ته زکه د نبی اسلام او اهل سیو نو اخو پات شه نو دو مره خوشاله شو وې زمزوي و شو زمو راړه زمزوي دی او روايغه ستو ځان ته دسي ويني خکولیک به کې اولنه سره بلابو لیکن چې ایمان په نبی اسلام را نه ور او رس نبیه مخاليف شو نو قران چې اخیری ذکر کړی نو وسوم په قران کې تبت یذابی لهب وب وتب ماغنا ما عنهم الو وما کسب دته نه په بهترین نسبیبل څوک نه او کپنا سبع ان اخلاص یې له نو په کار دې چا بجال خلاصوي بهترین قریشی او یوازې د قریشی ته بغوت سکه هر موند به په کعبه کې دن نکاو او حجان لبی ابور کولې چپل به ور کول د خوراک تنظیم به کاو او باو نه خسرب ها جون کړي او پمغه وله بیت الله نه د کعبه نه تاوي دا, دا او چې کله به ثواب هم کونه خپل کپڑے وي غزار کړي وی وله په دې کې ما ګناه کړله لیکن ابو جان شن س څه ارتمه لاوونه وله آل تذ نبی صلی الله و سلام په دین نو مونږ ک ډېر داسي وایو یو سړی داسي وی دیو عالم له په یو کتاب کې چاته پوس کړل وی یا بلاب ورته ک بلال رضی الله تعالی زکه بلال رضی الله تعالی عنہ غلام دے پلاره غلام دے نکایم غلام دے مور وین زدا تک تور حبشي غلام دے حبشونه راغلی او حبش خلک وسم چې دا چاوس راول کل وی غنی راغلی نو را ډوړې وسرني شوړ او چې کلا ور سربیا عادت شونه به ز ډیر خاص تخ کلی خو چې عادت ور سرني سرن نو ډوړې وسرم څوک نه خوري پر سیدل شونډه په بات حال اغه خندل په کتاب کې وی لونه شوکو کپکروڑا او ابو لاب پشان کسان ناغون شپکروڑا او نو د بلال رضی الله عنه د خپل خاور تمن رضی بلال بلال وایا دغه هم بلال نه ده بلال خو بلال ده ټیک د نسبی نه ده بل زین راغل مسافر ده شان دا غو ګورن چې دا کم شان ده دا بلال رضی الله عن تاریخ ما یوزیک ویلو متوس ابيا چته یوزیک ابي ابي نو بلال خو بلال مون پدې کیو ما به زمان نه خلاص کی او زما به اور نه خلاص او چاغه خلاص نشي بیا به څه قېسې که اغه خلاص نشي ابو حاج ما شو مانی خدای دې نه کی خدای دې نه کی خو یک خدای کی بیا به بی چلی مسله په ديږي کده زما خپل عمل لې زما د مشران خپل عمل لې د خپل عمل لې سونه مشران کر د مهاله نه یا د نور مهلون او پاتشي الله له ټول د مغبرت نصیب اگدي الله او زما استاد یا الله ثواب وکي الله دې زمون ګناهونه موږ ته معاف وکي خدا دې وسره نه وي صپته لگی زما صپته لگی استاد صپته لگی ودبل صپته لگی چې څر ته وزو په کم طرف وزو تل کا امهت د او جماعت قد غلط یقینن تیر شوي دي جماعت د انبیاو دي قد غلط یقینن تیر شوي دي لهای وداغید پارا ما ها ثوابنا کسبت یغې سقړې والا کومي بس تاسو د فارا ما هاغه ثواب نه کسبت کسب تم چيتا سوکني ولاتو سالونا تاسو نه وتفوس نيشي کېده امدا غڅ کانون چوديو يا ملونا عمل کونکي اغي چکم عمل کړل نو ستانه د تفوس نيشي کېده زکه مشران دي خوته کوم عمل کړي نستانه به تطوس کیږي ولې دې کړلې څنګه دې کړلې څومره دې کړلې په چا پتره کړي ਕਰਨه وقال اذا خلقون ہو شي يهوديان او نسوارا يا نسوارا نتا سو پسملار شي ذات كل فرقه هر او فرقداوت ور کوي اغه ست چې اغه پاغي کی نده يهوديان نسوارا دي کنه 96 هر سره ځانه ترخز وی ايو وي يهودي شکامياب بشي نو بل وي نصراني شکامياب بشي مخ کې تليو ویلا ول اتفاق بل جوړ کينيو او ورسره خبره کوي وزك وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء يهود و نصرى پټ کېمن دي دان دي ني يهود نو نصرى وتا سودکه مي پوي تا سود پڅکي تو خلولو خپل اتفاق جوړ کا وقال واي دیو کو نو شه هودان يهوديان او نسوارا يا نسوارا ته تدو تا صبح سملارشي اوسم دنیا کې احاري او فرقوي به زمنګ دي طرف ته شي تا صبح سملارشي و همنګ د اچا په طرف کې نه زمنګ قران او حديث شيږي بس الله دې وي زمنګ ثواب وکي دغه طرف ته لاشي روغه موټه مسلمانۍ د دنیا ماحول کې هم خلکو یا ول دنیا ماحول له سپڅي کې زمنګ هغه تر سرکار نشته زمنګ صرف د دې سرکار د الله کتاب عقیده د اکلقه کمزبو تک پس سنت د نبی اسلام باندې عمل کا د دنیا په جماعت کې پڅکی په مخه ده خو هیڅ نشتی ضرورت ځان کا وا چې ستا کم خو خیرای جوزان لړو سره خدا اخرت په کار کې بدایات ساتي چا قیدا په دکلک چا قیدا د اکلقه وا او پس سنت د نبی اسلام روانه ک په هر جماعت د دنیا کې زمنګ د زړه ګولې د سر تاجې لیکن کا عقیدہ خراب نه عقیدہ خراب وا عمل د په طریقه پیغمبر نه که ځان ته ولي الله وای کنا نو خالصو دشمني به دین نه منو به بالکل نه منو ځکه قران او احادیث سړي سره نه لګيسته قل اوایا بالمیلت ابراهیم بلکه منغ تابعدار کو د طریقه ابراهیم علی السلام حنیفا چکلک مسلمانو حنیفا چ مخلصو مجاہد مانا کئی حنیفہ چی مخلصو ربیہ مانا کئی حنیفہ چی تابداری کا ان کے متبعو ابو العالیہ مانا کئی حنیفہ چی کعبی تمخ کا کے حنیفہ چی را گرزید ان کے دباطل دن نا پسی دن باندے ابن قیم مانا کئی المقبل علی اللہ والمورز عمہ سوا اللہ ترا گرزید ان کے دالنا لاوادار چانه اعراض کا والسبدي سمانه کوله بل ملته ابراهيم بلکي موږ تابعداري کور ترقي دي ابراهيم عليه السلام حنيفا چكلک مسلمانو مضبوط مسلمانو وما كانوا دمنل مشريكين ديد مشريکان او اي خلکو اي يهودانو تاسو مشريکان يي اي نسوار او تاسو مشريکان يي اوس ديوي زمنګ خو ټول د ابراهيم عليه السلام يهوديت او نصرانيت ته دعوت انبيو ور کړل جواب قولوا آمنا بالله موږ ایمان وله په الله او هغه جنازل شوي مونږ ته او هغه جنازل شوي ابراهيم او اسماعیل عليه السلام ته عیسا عليه السلام ته يعقوب عليه السلام ته تفسير الرحمن د محیملی کلی اغه وی دی چې تاسو عیسا او موسی نماني تاسو عيسى عليهم السلام او موسی عليهم السلام نماني وی جواب ورکه من ایمان نورله په الله اغه چ نازل شوی دی مونتا اغه چ نازل شوی دی ابراهيم اسماعيل اساق يعقوب عليهم السلام تا والاسبات الواد يعقوب عليهم السلام تا او اغه چ ورکه شي موسی او عيسى تا دبي کې جدا ذکر کړه زکه د خلکو اعتراض کړه او چ دا نماني وما اوتيا چور کله شه موسی و عیسی تواغه چور کله شه ټول انبيیا او تر تر پداره بنا داادم علی السلام در واخل در ابراہیم علی السلام پوره لس انبيیا ونا علاه اکثر انبيیا د یعقوب علی السلام په لواد کی دي خو لس انبيیا د سر ایجاد د یعقوب علی السلام په لواد کی نه دي یو پای که ادم علی السلام یو پای که نوح علی السلام یو پای که شعیب علی السلام یوباره کہ حود علیہ السلام سواله علیہ السلام لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام عیساق علیہ السلام محمد علیہ السلام دا السلام دی یعقوب علیہ السلام الهواد نه دي باقی څومره انبیای چې دي نو دا اکثر دی یعقوب علیہ السلام په الهواد کې دویم په دې چې کوم تفسیرونو ذکر کړي دا چې بازه خلق دسی وای چې انبیای یو لاق سلیل زر دی د سینه کنه تبلیغي حضرت خدای سینه یو لاکھ سلیری زره څکا موضیات خو بعضی خلک د سینه کم موضیات به ګی ضرورت نشته یو لاکھ سلیری زره دی د سی وینه ده د مشکات د عقی او شرحه دغی ته تنقیح الروات شرحه د مشکات ته اغه وی چې کم سره د سی وی چې دام بیاوت اعداد یو لاکھ سلیری زره ده کم موضیات ور سره نه وی دا قول غلط دی قول صحیح نه دی زګ دې په سنت کې علي بن زيد راوي دی او قول غلط دی ټیک نه دی عادت د انبيو په يقيني او په لاس سره هغه مضبوط تعداد چاته نه دی مانو چې سودي د سليل زور نه چې کم او زیات نه لکه څونه کم او زیات دا تعداد چاته نه دی مانو په ديزي تفسير حسن كلام لیکلي لا نفرقو من فرق نه راولو بين احدن فمن د او کس کې منو د ديونه په ایمان کې ایمان کی منگ پرق ننے والو پر درجاتو کی خوب پرق دے تلک الرسول فضلنا بعضم علا بعض من من کلم اللہ ورفا بعضهم درجات سوخ بدرجاتو کی اچتی ونحن منگ آلو دی اللہ تا مسلمون اخلاص کون کیودہ بندگئی اللہ نے عمل کل توفیق نصیب کی واخرد